بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ویډیو لیکچر کې موږ بحث کوو کرومیټ او ډای کرومیټ ایکویلیبریم. کرومیټ او ډای کرومیټ دا په څه پام کې دي؟ په ایکویلیبریم پام کې دي. ایکویلیبریم پام مقصد دا دی چې د کرومیټ نه به ډای کرومیټ جوړیږي او د ډای کرومیټ نه به کرومیټ جوړیږي. هاو څنګه هغه پروسس وي. راځئ ټاپک سایډ ته وګورئ. زموږ سره K2CrO4 دا زموږ سره یو کمپاوند دی. زموږ سره یو کمپاوند دی چې دې کمپاوند ته ویل کېږي پوټاشیم کرومیټ. پوټاشیم کرومیټ فارموله یې سره K2Cr2O4 دا فارموله. بیا زموږ سره یو بل کمپاوند دی چې د هغه فارموله ده K2Cr2O7 دې ته ویل کېږي پوټاشیم ډای کرومیټ. ډای مین 2 دوه پکې کرومیوم دی نو ځکه ورته ډای کرومیټ ویل کېږي. ځان پوه کوئ چې کله زه پوټاشیم کرومیټ راواخلم، پوټاشیم کرومیټ ما راواغستو او ما په یو بیکر راواغستو، په هغې کې اوبه دي او دا کرومیټ ما دقه اوبو ته ورواچوم. نو چې کله زه دا کرومیټ چې کوم دی اوبو ته ورواچوم، نو دا کرومیټ چې کوم دا ما اوبو ته ورواچو نو د دې دا کلر به څه شي؟ د اوبو دا کلر به یلو شي. د اوبو دا کلر به څه شي؟ یلو به شي. دا یلو کلر د څه د وجې نه شو؟ دا یلو کلر دا کرومیټ چې کله ما ورواچو د اوبو ته، نو په دې کرومیټ کې زموږ سره څه وشو؟ پوټاشیم داسې ریلیز شو. څه ریلیز شو؟ پوټاشیم داسې ریلیز شو او کرومیټ آین چې کوم دی دا جوړ شو. نو د کرومیټ آین د وجې نه د اوبو دا کلر څه شو؟ زیات شو، یلو شو. لږ یاد ساتئ. بیا زه راواخلم ډای کرومیټ راواخلم. دا د ډای کرومیټ فارموله ده. زه وراچوم واټر ته وراچوم، بیکر کې واټر ته وراچوم. چې واټر ته وراچوم د بیکر دا کلر به څه شي؟ دا به اورینج شي. اورینج کلر کې به شي. اورینج ولې شو؟ ځکه اورینج شو چې آیا موږ وګورو زموږ سره په دې اوبو کې زموږ سره پوټاشیم داسې پوټاشیم آین کریټ شو. د دې پوټاشیم آین سره سره کرومیټ ډای کرومیټ چې کوم آین دی پوټاشیم ډای کرومیټ، نو دا ډای کرومیټ چې کوم آین دی دا هم زموږ سره څه شو؟ کریټ شو. نو د ډای کرومیټ آین د وجې نه د اوبو دا کلر څه شو؟ اورینج شو. نو دا اورینج ان کلر شو. دې پورې ځان پوهه کوئ. مخکې سټیپ اخلم، مخکې ځم. بیا وګورئ چې دغه کرومیټ موږ راخلو. دا کرومیټ به کنورټ کېږي څه ته؟ ډای کرومیټ. کرومیټ به کنورټ کېږي څه ته؟ ډای کرومیټ. او دا کرومیټ به دوباره کنورټ کېږي څه ته؟ ډای کرومیټ. مقصد دا دی چې یو بل ته به څه کېږي؟ انټر کنورټیبل به وي، یو بل ته به څه کېږي؟ کنورټ کېږي. نو دا زموږ سره ډای کرومیټ دی. ډای کرومیټ کرومیټ ته کنورټ شو او کرومیټ ډای کرومیټ ته کنورټ شو. خو دلته به موږ د کرومیټ او د ډای کرومیټ ایکویلیبریم پام وایو، خو په آین شکل کې به وایو. آین ایکویلیبریم به وایو. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره ډای کرومیټ آین چې کله ډای کرومیټ آین وي او دې ته موږ بیس ورواچو. څه ورواچو؟ بیس. د بیس سمبل څه دی؟ او ایچ. او ایچ د بیس سمبل دی که نه؟ یعنې هغه بیس چې کوم موږ واټر ته ورواچو په واټر کې او ایچ ریلیز کوي، هغې ته موږ بیس وایو که نه؟ دا بیس موږ ورواچو نو زموږ سره د دې کرومیټ نه به څه جوړېږي؟ د دې ډای کرومیټ نه. دا زموږ سره ډای کرومیټ دی، دوه پکې دي کرومیټ. د ډای کرومیټ آین دی که نه؟ دا به کنورټ کېږي چا ته؟ کرومیټ آین. یعنی موږ ته به څنګه پته لګي؟ دغه بیکر دی، دا بیکر دی، په دې کې څه جوړ شوی؟ په دې کې ډای کرومیټ آین جوړ شوی. ډای کرومیټ آین زموږ سره داسې دی. ټیک شو. دې ته موږ بیس ورواچو. هغه بیس زموږ سره فار ایگزامپل NaOH دی. 2 مول ما NaOH ورواچو، 2 مول OH ریلیز کړو. نو چې OH ریلیز کړو زموږ سره د دې ډای کرومیټ که فرض که موږ کلر وګورو نو د ډای کرومیټ کلر زموږ سره څه دی؟ اورینج و که نه؟ د ډای کرومیټ کلر دا ګورئ دی اورینج. د چا د وجې نه؟ د کرومیټ ډای کرومیټ آین د وجې نه. ټیک شو. اوس ورته موږ بیس ورواچو. چې بیس ورته موږ ورواچو نو دغه سلوشن چې کوم دی د دې کلر به چینج شي. څه ته به چینج شي؟ یلو کلر ته به چینج شي. څه ته به چینج شي؟ یلو کلر ته به چینج شي. دا یلو کلر ته ولې چینج شو؟ ځکه چې زموږ سره اورینج کلر یلو ته ځکه چینج شو چې موږ د ډای کرومیټ آین ته او ایچ بیس ورواچو نو د دې نه جوړ شو کرومیټ آین. او د کرومیټ آین کلر څه و؟ د کرومیټ آین کلر یلو دی، ځکه دلته چینج راغی، کلر کې چینج راغی. ورسېدې؟ یعنی زموږ سره یو پرنسپل دی، هغه پرنسپل ته ویل کېږي لیچیټ لیئر پرنسپل. څه ویل کېږي؟ لیچیټ لیئر پرنسپل. فار ایگزامپل زه دا سلیکټ کوم چې دا زموږ سره ریکټینګ دی. دې ریکټینګ ته ما او ایچ ورواچو. او ایچ زموږ سره څه دی؟ بیس.
ټیک شو نو لیچډ لیر پرنسپل دا وایي چې کله زموږ سره یو ریاکشن وي او په هغه ریاکشن کې څه وي زموږ سره اکویلیبریم قائم وي اکویلیبریم فارم کې وي نو که فرض که تاسو ایډیشن کوئ د ریاکټنټ سره د ریاکشن به په فارورډ سایډ باندې ځي فارورډ ریاکشن به اکر کی او که فرض که تاسو د پروډکټ سره ایډیشن کوئ پروډکټس تاسو ایډ کوئ نو ریاکشن به په ریورس ډایرکشن باندې راځي دا سیستم کې که تاسو ان اکویلیبریم فارم راولئ نو دا سیستم به په خپله څه چل کوي اکویلیبریم ته راځي څوک دا خبره کوي لیچډ لیر پرنسپل دا خبره کوي دلته لیچډ لیر چې کوم رول دی هغه پالو اوس که فار ایگزامپل څوک دا وایي چې آیا زموږ سره دا دغه چې کوم دی موږ ورته اسید ور واچو نو دا اسید به بیا چاته ور واچوي ګوره دا خبره یا څه دی د کرومیم نه د چا نه دغه ته د کرومیټ نه به ډایکرومیټ جوړیږي او د ډایکرومیټ نه به څه جوړیږي د ډایکرومیټ نه به کرومیټ اوس که فار ایگزامپل موږ اسید ور واچو څه ور واچو اسید ور واچو نو اسید به کوم سایډ ته ور واچو ګوره بیس خو موږ ډایکرومیټ سایډ ته ور واچو نو چې ډایکرومیټ سایډ ته ور واچو نو ریاکشن به کرومیټ سایډ ته ځي ریاکشن به کوم سایډ ته ځي کرومیټ سایډ ته ځي اوس که فار ایگزامپل چې کلم بیس ور واچو الا اوس که فار ایگزامپل اسید ور واچوي لکه فار ایگزامپل دې سایډ ته موږ بیس ور واچولي اوس که فار ایگزامپل د کرومیټ سایډ ته اسید ور واچوي دې سایډ ته بیس ور واچولي نو چې اسید ور واچو نو زمونږ سره به څه چل کیږي زمونږ سره به دا ریاکشن د یلو سایډ نه راځي کلر به چینج کیږي اورنج کلر ته چې او ایچ ام ور واچو نو د کرومیټ آین نه د ډایکرومیټ آین نه به کرومیټ آین جوړیږي او کرومیټ آین فارموله ده اوس که فار ایگزامپل اسید موږ ور واچو د اسید ساين سره هایدروجن آین دی نو د یلو کلر نه به څه ته راځي اورنج ته به راځي مین د کرومیټ نه به څه ته راځي ډایکرومیټ ته راځي دا خبره یاد ساتئ لکه وګورئ دا زموږ سره سره دا زموږ سره ډایکرومیټ آین دی ما ته او ایچ ور واچو او ایچ بیس دی نو ریاکشن به په فارورډ ډایرکشن باندې فارورډ ډایرکشن مقصد دلته دا دی چې دلته به زموږ سره کرومیټ آین جوړیږي څه به جوړیږي کرومیټ آین او د کرومیټ آین کلر څه دی یلو دی د دې کلر څه دی اورنج دی نو چې د اورنج نه کلر یلو ته کنورټ شو نو موږ ته پته ولګي چې دلته به کوم آین وي کرومیټ آین وي او دا زموږ سره سره دا زموږ سره ډایکرومیټ دی ټیک شو ها اوس که فار ایگزامپل موږ هایدروجن آین راوخلو هایدروجن آین زموږ سره څوک دی اسید دی کنه د هایدروجن آین موږ چاته ورواچو کرومیټ ته نو د کرومیټ چې کوم کلر دی زموږ سره څه زموږ سره یلو د کرومیټ کلر څه یلو چې د کرومیټ کلر یلو موږ دغه راواغسو اسید موږ راواغسو نو څه د مرواچو دې ته مرواچو چې دې ته مرواچو نو زموږ سره به ډایرکشن په فارورډ ډایرکشن باندې ځي مین اکویلیبریم به قایمیږي په ریورس ډایرکشن باندې به ځي نو څه چل به کېږي دلته به زموږ سره څه چل کېږي په ریورس او په فارورډ داړه باندې تللی شي ځکه چې اکویلیبریم به قایمیږي نو زموږ سره به د کرومیټ نه ډایکرومیټ جوړ شي او دلته چې کوم سولوشن دی هغه سولوشن کلر یلو نو دلته به زموږ سره د سولوشن کلر سره شي اورنج راشي دا اورنج کلر د سره وجه نه کریټ کېږي د ډایکرومیټ آین د وجه ٹھیک شو دا ریاکشن بیلنس دی کنه دی ګورو اوس ها کرومیم سودی کرومیم دوی کرومیم دوی اکسیجن سودی 7 دی ٹھیک شو دلته اکسیجن سودی 2 دا شو 7 او 2 نو شو ټیک شو ها او بل زموږ سره سره هایدروجن سودی 2 دی نو ګوري کرومیم دلته زموږ سره سودی 2 دی دلته هم 2 دی کلیر شو بل اکسیجن زموږ سره 9 دی اکسیجن دلته زموږ سره سودی یو داري او 4 دونی 8 دی نو شو ټیک شو ها زموږ سره بل هایدروجن سودی 2 دی هایدروجن 2 دی ریاکشن بیلنس ټیک شو بیا دی خو ګوري کرومیم سودی یو دی اکسیجن زموږ سره سودی سلور دی کرومیم دلته زموږ سره سودی ها کرومیم دلته زموږ سره 2 دی نو دلته به کرومیم د دې نه مخکې 2 ولګو بیلنس کوي ټیک شو کرومیم 2 دی اکسیجن سودی 8 دی کرومیم دلته زموږ سره سری 2 دی اکسیجن 7 دی او 2 دی اته شو هایدروجن دلته زموږ سره سودی 2 دی هایدروجن سودی 2 دی ریاکشن زموږ سره سره ریاکشن زموږ سره بیلنس شو ټیک شو ها اوس که فار ایگزامپل څوک د باندې داسې کوېسچن وکړي چې آیا زموږ سره د کرومیم او د کرومیټ آین او د ډایکرومیټ آین د دې سټرکچر به څنګه وي نو دی خو ګورئ کرومیټ آین چې کوم دی هغه موږ څه ته وایو CrO4 ته موږ وایو څه ته موږ وایو CrO4 ته نو CrO4 چې کوم دی د ډایکرومیټ چې کوم د کرومیټ چې کوم سټرکچر دی نو هغه به زموږ سره داسې وي څه وي داسې وي دې سټرکچر ته موږ ټیټراهیډرل سټرکچر وایو څه ورته موږ وایو ټیټراهیډرل داسې سټرکچر وي دا زموږ سره کرومیم دی د کرومیم ته به سی ډبل بانډ او دا وي سی ډبل بانډ او بدای یو اکسیجن ماینس بدای یو اکسیجن ماینس بدای دا سټرکچر زموږ سره د چاره دا زموږ سره د ټیټراهیډرل ټیک شو د کرومیټ سټرکچر به داسې وي د ډایکرومیټ سټرکچر به څنګه وي دا هم تاسو ډېر په اسانه باندې ایکسپلین کولی شئ ها دی خو ګورئ ډایکرومیټ مقصد څه دی چې دلته کرومیم زموږ سره څو دي کرومیم زموږ سره 2 دي نو د ډایکرومیټ سټرکچر ډېر انتهایی آسان دی او اکسیجن پکې څو دي 7 دي نو تاسو به څه چل وکئ یو کرومیم بدل ته ولګوئ او بل کرومیم بدل ته ولګوئ دوه اکسیجن به بره ولګوئ ټیک شو یو اکسیجن به بره ولګوئ او بل اکسیجن به لاندې ولګوئ داسې به ولګوئ
ټیک شو دلته به یو اکسیجن دلته ولګوي بل اکسیجن به دلته ولګوي ځان پوه کوئ دلته به یو اکسیجن دلته ولګوي بل اکسیجن به دلته ولګوي دا زموږ سره سره دا زموږ سره په ډای کرومیټ کې سره په ډای کرومیټ کې باندې وګورئ کرومیم سوري 2 دي نو سی آر څه شو 2 شو اکسیجن سوري ها ولګوي دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو دا 5 شو دا 6 شو او دا 7 شو دا سه باندې ټیک شو د دې سټرکچر بسنګ وي د سټرکچر دا وګورئ تاسو ته په نظر باندې راځي دا د دې سره دا د دې سټرکچر دی وګورئ دا د دې سره ما تاسو داسې په ډاټ ډاټ باندې ظاهر کو دا د دې سره دا د دې سټرکچر دی چا سټرکچر دی د Cr2O7 ټیک شو د CrO4 سټرکچر څنګه د CrO4 سټرکچر خو ما تاسو ته ویلو چې هغه ټیټراهیډرلو بیا هم که تاسو وایي چې موږ نشو ډرا کولی بیا یې وینئ دا څنګه دا د هغې سټرکچر دی دا تاسو وګورئ دا د چا سټرکچر دی دا زموږ سره د دغه سټرکچر دی د چا د Cr2O4 سټرکچر دی دا زموږ سره کوم ټاپک و کرومیم زموږ سره کرومیټ او ډای کرومیټ ایکویلیبریم فارم کې مقصد دا دی چې موږ هایدروجن آین ایډ کوو څه چل به کېږي او که فرض که او ایچ آین ایډ کوو مین ایسډ ایډ کوو بیس ایډ کوو نو په دې دواړو کې به څه راځي په دې دواړو کې به ایکویلیبریم راځي نو یو به کنورټ کېږي بل ته د دې خبرې مقصد دا دی